دا بلوڅ بيلتون پال مجاهدين له خوا پر پاکستاني پوځ سخت بریده نه بلوڅ مجاهدين او د پاکستاني پوځیان پر پوسټ او پر یو لوی زندان حمله کړي چې پترڅ پا کې پاکستانی ځواکونو ته زیاتره درنه مارګ جوړه اوشته دا چې بلوڅ مجاهدين د غشدید بریټ چیرې او څنګه کړي په اړه بلوڅ مجاهدینو او پاکستاني حکومت سوېلې ته غواړي پوسې نو ویډیو ترپای وګوري سلامونه قدرمنو لیدونکو مشال پرسی یوټیوب چینل ته محرک لیکم د بلوچستان بولن ولسوالی په کاچی سیمه کې د تیر شپې د بریده نو په اړه زد او نقيز راپورونه پکوټا کې د خبري اعلانو د معلوماتو لمخي چې 14 شپه بریډګرو لڅولوريو پرمچ زندان او بلا بلا سیمو ته غندې وشتلې چې په پا پایله کې د نکو کرونا او وداني ځانمنې سوي د بریډګرو او پاکستاني امنیت ځواکونو ترمنځ هم سختین شتې سوي او د شارلټول برخه پولیس د غصې مې تغوشتل سی ویډیو په خاله رسنوی کې تیرورت سیشن به د سلوغېل سمجيني داسې ویډیوګانې خبرې سوې چې ادعا کوي د دغبرې د اړوند دي او په پا پوجي ځایونو د سپکو او درنو وسلو برې دونه پکښل و دو راښکاري د دې ترڅنګ د نیولسو ملې شاسکرو ویډیوګانې هم پای ایکس خو لا رسنی کې شته پورتکه چې چغوکه په دغه جګړه کې يرغمل نیول سوي دی د بلوچستان په مرکز کویټه کې خبري اعلان وای چې لتیری شپې را هیڅ په دغه شهر کې بیړنۍ حالت رامنځته شوی او د دوی په خبره چې حکومت د شپې په ټولو ځایو رښتنون کې د بیا ډانی حالت اعلان کړي او دوی چمتو کړي دي زای سرچینه وای د تیر شپې له بریدنو راستا پسمکه د برښنا او انټرنیټ لکه پریسي وی دي او لکوره پوتو او ټګر ټګ بندیز لګي دلیدي د تیر شپې له بریدنو راستا بلوچستان پالو ته په پا منسوب غژېزو پیغامونو کې د سیمه خلکو تا ویل سوي چې تق لا کورونو ونه ودي او د کوټلوري تاله تګرا تګډه وکړي لا هم د غبرېدنو د سر او مال د زیانونو په اړه خپلواکو سرچینو ته ندي ویلي یوازې بلوچ بلتون پال ډله او د پاکستان حکومت یو اولته د زیانونو د ور اوښتو ادعا وکوي تر اوسه پوري دانه د دا معلومه چې جګړه درې دلې کلا هم روانه ده خو د بلوچستان چرواکو ویلي چې د جګړې پسې مکی په وصلوالو پسې د پلټنې عملیات روان دي د پاکستاني رسنیو دراپورونو لمخي 13 پنه وخته وسلواله د بلوچستان په کاچي سمه کې د مچ پر زندان او ورترما حکومتي ودانيو د دا درنو او سپکو وسلو ډلې زبرې دون کړي دي ویل کېږي په دغه جګړه کې توغندې هم کارول سوي او جګړه تر سحر پورې غزي دليده چې د سر او مال زیانونه پکشي اوشت دي د دغوبرې دون پړه د بلوچستان پالی وسلواله ډلې منلې او دا وایې کړي چین 2.50 پاکستانی پودان پا پولیس او د ملیشیا عسکري وژلي ځيني حغې له ځان سره جبندي بيولي او ځيني چپياندي د پاکستان بلوچستان ايالات لپاره د اطلاعو سرپرست وزير جان محمد اتکزي له پا پاکستانی رسنيو سره په خبرو کې ویلي چې د 30 فبراير دونه پاکستانی ځواکونو پر وخت مهار کړی او د په خبره د سر او مال زیان نه دی اړولي قدرمنو لیدونکو د ويديو لکتل مونړي مننه د لهځاتو او نور لحظه پر لحظه خبري مطالبه لپاره زمش حمدغه مشال پرسی یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر بیا او بل ویډیو ش وخت شي شو چاري د الله په مان